Pakistan is an important partner of the United States. Pakistan د متحده ایالاتو مهم ملګری دی. څو نه وړاندې مهالته دونی می ورځې تیرې کړې او په افغانستان کې مو د خپل ګډو ګټو په اړه مفصل خبرې وکړې. زه خوښ شوم چې اسلام آباد کې مې له دواړو پوځي او ملکی چارواکو سره ولیدل. په دې هم خوښ شوم چې پېښور ته لاړم چیرې چې افغان نجونې د مهاجرو په توګه تعلیم کوي. موږ له یونیسیار څخه چې په پاکستان کې له کډوالو نه ملاتړ کوي مننه کوو. موږ له پاکستان نه منندوی یو چې په تیرو 40 کالو کې د کډوالو کوربتوب کړی دی. پاکستان د متحدو ایالاتو یو مهم ملګری دی او موږ به په ګډه خپل کار ته دوام ورکوو. بیا هم زه په خپلې پوښتنې ټینګار کوم، څه ثبوت شته چې د پاکستان د اتمي وسلو په اړه اندېښنه شته؟ زه د دې پوښتنې په اړه زیات څه نه لرم د ویلو لپاره. ولې امریکا د القاعدې د رهبر په ضد د ډرون په برید کې د پاکستان دخالت کاملا رد کړی نه دی؟ تاسو پوهیږئ چې پر الزواهیري برید او دا چې طالبانو هغه ته پناه ورکړې وه، دا د دوهې له تړون نه څرګنده سرغړونه وه. زه تاسو ته منلی شم چې څو اونۍ وړاندې د لومړي ځل لپاره د امریکایي چارواکو او د طالبانو د استازو په ترمنځ په دوحا کې مخامخ لیدنې کتنې وشوې. فکر کوم چې دواړو لوریو په ښه نیت مذاکرات ته راغلي وو. فکر کوم چې موږ د اعتماد جوړولو په لار روان یو. له پوښتنې پرته د امریکا لویه ملي ګټه دا ده چې افغانستان بیا د ترهګرو په پناه ځای بدل نه شي، نو موږ په دې برخه کې طالبانو سره تعامل ته دوام ورکوو. له هغه وخته چې طالبان پر کابل واکمن شوي دي، په پاکستان کې وسلواله مبارزه زیاته شوې. ډېر شمېر کارپوهان وایي چې امریکا یوه ګډوډي پرېښودله او ووتله. دا یوه نوې ننګونه ده، اما تاسو رښتیا وایست. په تېر یو کال کې د پاکستان په وړاندې تحریک طالبان پاکستان بریدونه خورا زیات شوي دي او دا یوه اندېښنه ده. دا یو داسې اندېښنه ده چې پاکستان پرې پام کوي او یقینا چې په مجالسو کې پرې خبرې شوې دي. تاسو پوهیږئ چې د امریکا ګټه په یو ډېر باثبات افغانستان کې ده. موږ یو لړ اقدامات کړي دي چې اقتصاد ثبات ومومي. زموږ په نظر او ګمان کوم چې د سیمې اجماع هم دا ده چې موږ باید د طالبانو او نورو افغانانو ترمنځ ملي سیاسي ډایلاګ وینو، څو د هېواد د هر قشر استازیتوب وشي. اوس یوازې په سیمه ییزه کچه ډایلاګ روان دی. تاسو له طالبانو نه څه ډاډ غواړئ چې تاسو وویل چې په سیمه کې د داعش او القاعدې پر ضد مبارزه کې به ګډه همکاري کیږي؟ آیا په نږدې راتلونکي کې به موږ د امریکا او طالبانو ترمنځ یو ډول ملګرتیا ووینو؟ فکر نه کوم چې په عملیاتي نظر د طالبانو او امریکا ترمنځ به کومه ملګرتیا رامنځته شي. فکر کوم چې طالبانو څرګنده کړې چې دا د هغوی جګړه ده او دوی به هغه ژمنې پوره کوي چې د دوهې په تړون کې راغلي وي. دا ډاډ به رامنځته کوي چې ترهګر به امریکا او ملګري یې نه ګواښي. In your recent interview, particularly at USIP, تاسو په خپل وروستي مرکه کې ویلي چې اسلام آباد به اکثرا واشنگټن ته غوږ نینیول او کدا کاری کړای وای نو هر څه به بیل وو. په دې پړاو کې پاکستان باید څه وکړي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د مذاکرې زمینه برابره کړي؟ To be honest, Mona, I don't think we need a third country. So the قانون موږ دریم هیواد ته اړتیا نه لري چې زمونږ او د طالبانو ترمنځ د تعامل ته زمینه برابره کړي. زه په منظم ډول د طالبانو سره په اړیکه کې یم. فکر نه کوم چې موږ دریم هیواد یا نور هیوادونو ته اړتیا لرو. موږ باید ډیپلوماسۍ ته ادامه ورکړو چې یقین ترلاسه کړو چې طالبان خپلې ژمنې پوره کوي او د افغانانو حقونه خوندي کوي چې اوسمهال داسې نه دي. تاسو وویل چې له طالبانو سره د مذاکراتو لپاره منځګړی ته اړتیا نه لرئ، خو اوس چې تاسو په افغانستان کې پوځیان نه لرئ نو د نورو هیوادونو هوایي ملاتړ ته اړتیا لرئ. آیا پاکستان په دې برخه کې همکاري کوي؟ following the completion of our withdrawal the dozara yushtam kal dagis kamyash ki zamung da paujan da watul urusta muk pasima ki khpal qabiliyatuna biya munazam kridi che trahgar de hech kalam bi ka mulgiri wa na gwaqi us par al zawahiri bi sarganda kridi che muk da amerikana da khondi satul waslaru دا په دې معنی نه ده چې محتاط نه یو. موږ فکر نه کوو چې کار ختم شوی دی، مګر دا هڅه به دوام ومومي.